ګام واخلی چټک په جوړونه کې وس د دې وطن پوره غونه کې مټی مو درون غړې خدمت وکړې ون کړې غفلتې په ساتنه کې. د اوبو انرژي سرپرست وزیر محترم الحاج ملا عبداللطیف منصور د انرژي د پراختیا او د اوبو مدیریت پروژو د پرانیست په موخه د هېواد لویدیځو ولایتونو ته سفر وکړ. د اوبو انرژي سرپرست وزیر په دغه سفر کې د هرات ولایت د پاشدان بند پاتې چارې د یوې غونډې په ترڅ کې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم الحاج ملا عبدالغني برادر او د اسلامي امارت ګڼ شمېر لوړ پوړو مسؤلینو په شتون کې پرانیستې. خاغلی منصور د پاشدان بنچارو تر پرانیستی وروسته بادغیس او فرا ولایتونو ته په سفر ولاړ او د دغه ولایتونو د اوبیزو سرچینو څخه یې لیدنه وکړه. همدارنګه هغه دغه ولایتونو ته د خپل سفر په لړ کې د سیمه ییزو مسؤلینو قومي مشرانو سره د اوبو انرژي پروژو د پلي کولو په برخه کې د خلکو د ستونزو د هوارولو په هکله خبرې او اترې وکړې. هغوی ته یې ډاډ ورکړ چې د شته امکاناتو په پام کې نیولو سره به د دوی ستونزو ته رسیدګي وشي. په ورته مهال د اوبو انرژي سرپرست وزیر په دغه سفر کې د بخش آباد بند انحرافي تونلونو د پرمختګ وضعیت هم له نږدې وڅېړه او د هغه د چارو د چټکیا په موخه یې اړینې سپارښتنې وکړې. ون کړې غفلتې په ساتنه کې.